د لاندې ځمکې د سما ربه یا د کعبې ربه او زما ربه چې څادر نه لري سولی نه لري په سر خولۍ په خپو څپلۍ نه لري خو داسې ملنګ نه یم چې څښاک غواړم داسې ملنګ نه یم چې څښاک غواړم زه نه خیرات او نه زکات غواړم په لمر خاته که په زوال ورانه ده خوله یا په مرګ او یا په سوال ورانه ده زه د غیرت په وخت کې نر ملنګ یم د بډبیري قلندر ملنګ یم د کلیسا نه د مندر ملنګ یم او د خانقاه نه د غومبر ملنګ یم په هر ظالم مې چې ګزار کړی دی د سر په بیه مې دا کار کړی دی دا نه منم له دې پرته ټیټ مې مشه سر خو له سجدې پرته یا د لاندې ځمکې د سما ربه یا د کعبې ربه او زما ربه دا ملنګان دا بادشاهان لږ وخي دا قبر او دا تیاره او زه وخي داسې وګړو سره ژوند تېروم ډاکټر صاحب داسې وګړو سره ژوند تېروم له ژوندو مړو سره ژوند تېروم چې دا وګړي راویښېږي که نه دا ضمیر مړي راویښېږي که نه موټر پیسه ښځه او کور پېژني ورکه تا ته نه ویم ښه موټر پیسه ښځه او کور پېژني نه د خدای قهر نه یې زور پېژني زما اشعار ورته شعار ښکاري د ننګ خبرې ورته عار ښکاري وایي میرویس او احمدشاه څه کړي شاه زمان خان او تیمورشاه څه کړي څه زما خپلو څه پردو خوړه دوی د پښتو په نوم ودرېدو بیا د ځان صفت ته راغلو هر سړی ست او سیاست ته راغلو زه نه لوبیا او نښې مه غواړم نه د چا سویرې ته دمه غواړم چې دې ملک سره جفا کړې ده چا چې دې ملک سره جفا کړې ده چا چې پلویش ځمکه سودا کړې ده د ژوندو مړو یې نسکور صندوق شته او قبرونه یې د اور صندوق شه تا خپل ولس او خپل امیر خرڅ کړو په څو روپو دې خپل ضمیر خرڅ کړو هغه دې بیا دارالمان ته لاړې په کومو سترګو پارلمان ته لاړې خپل ولس او خپل امیر خرڅ کړو په څو روپو دې خپل ضمیر خرڅ کړو هغه دې بیا دارالمان ته لاړې په کومو سترګو پارلمان ته لاړې ما ته وایي ځان موړ که نارې مو وهه خپل او خپلوان موړ که نارې مو وهه ته پښتو وایي خو پښتون مړ شوی پرونی پښتون پرون مړ شوی پښتون مسلماني چېرته ده او خوشحال خاني او باچاخاني چېرته ده پښتون مسلماني چېرته ده خوشحال خاني او باچاخاني چېرته ده له تا نه مخکې د هغه خراب دي ما ته وایي مړه ستا مازغه خراب سلام مې واخله وراني صاحب سلام مې واخله زه درځم ته راشه ته پښتون مشره لږ تورخم ته راشه د لر و بر خوره لمن وګوره پر تا کتغن پر ما کتغن وګوره زه هلته ته دلته ناچلې که نه وګوره ځان نامکمل یې که نه چې دا دیوال تر منځه چا وهلی دا پښتون چا په منځه ملا وهلی شم نه غواړم چې خفه شئ رانه خدای مه کړه هسې نه ماله شئ رانه خو تاسو له ګوتې تر خیبره زیاتې له موږ نه دوه برابره زیاتې و زه بیرغ روپۍ کابل لرمه کتاب ښوونځی ښوونکی خپل لرم دا هر پټکی او هر کاکل وایي دا باکو خان ویلي اجمل وایي په خپله خاوره خپل اختیار جنت دی په خپله خاوره خپل اختیار جنت دی که دار وي دار که نار وي نار جنت دی اوس د خوشحال په تېر دوران ژاړئ که د بابړې شهیدان ژاړئ اوس د خوشحال په تېر دوران ژاړئ او که د بابړې شهیدان ژاړئ هلته څه خلک د پاچا په دین وو هلته څه خلک د پاچا په دین وو څه بیا د پیر او د ملا په دین وو د وړو خلو نه زور قوت غږېږي د ټوپک میل نه سیاست غږېږي یو خوا ثواب بل خوا وبال پروت دی انصاف په سره مرۍ حلال پروت دی واه د هر چا په لاس کې زور بلیږي نړۍ اوده ده پر موږ اور بلیږي د هر چا په لاس کې زور بلیږي نړۍ اوده ده پر موږ اور بلیږي یو د یوه بل د بل تور اخیستی چې چېرته ګوري پښتون اور اخیستی وراني صاحب دا سړی سره صلیب موندلی پروت دی دا سړی سره صلیب موندلی پروت دی د خپل تاریخ سر ته وژلی پروت دی درته د خدای پر نوم سوګند کومه د سر په بیه باندې ژوند کومه وخت د کفو او د سندرو نه دی شپشه دا وخت د دې خبرو نه دی هلته لیوانو سره دی ووهه دلته شپانه سره تندی ووهه مالګه شیدو او په حلوا کې ښه ده خو له ماته ښه ده که پڼا کې ښه ده وروستی بیت وایي چې لمر سپوږمۍ ځلانده ستوري نه وي چې زورور نه وي کمزوري نه وي غرونه سیندونه سمه او شاړه نه وي چې دا جنت او دوزخ دواړه نه وي چې لمر سپوږمۍ ځلانده ستوري نه وي چې زورور نه وي کمزوري نه وي غرونه سیندونه سمه او شاړه نه وي چې دا جنت او دوزخ دواړه نه وي
ربه معبوده په لویۍ ارضې بیا دې هم ستایم په خدایۍ په ځان ویرنه او خپل یاد کومه دا احتجاج نه دی فریاد کومه هلته مې قبر له سختیو ډک دی دلته مې دا ژوند له ازغیو ډک دی د مال ځوانۍ عمر ځواب غواړي ته د زرې حساب غواړي ما یوه خرما سخاوت نه دی کړی ما د یو نوک عبادت نه دی کړی یا د دې ځمکې د سما مالکه یا دا به څه کېږي زما مالکه وړم ګناهونه کټ په کټ په اوږو دا غرونه مسؤلیت په اوږو په دې رکوع په دې سجدې له تا نه نه خلاصېږم زه ښه پوهېږم چې په دې له تا نه نه خلاصېږم خو زما معبوده د خپل ځان راته درک نشته دی خو ستا په خدایۍ که د زرې برابر شک نشته